نیکی صالحې رشتې او د هر حاجت د پوره کېدو دپاره دا درود شریف وظیفه رانیول یو ډېره زبردسته وظیفه د دې ده. دا کم حاجت دپاره دې رونیوله الله جل شانه به د تمام حاجتونه پوره کړي او د کم مقصد دپاره چې هم د دې درود شریف وظیفه کې الله جل شانه به د تمام مقصدونو کې کامیاب کړي. خصوصا د رشتې دپاره که دا وظیفه تاسو راونیوه د رشتې دپاره ډېر لوی کافي اثر لري. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زما وروڼو او خویندو، نن درته په ښکلي ځای کې د رشتې دپاره او د حاجت د پوره کېدو دپاره یو داسې مبارک درود شریف ښیمه. کله چې تاسو هم د دې درود شریف چې دی هغه وظیفه شروع کړله، انشاءالله چې د دې په برکت باندې به الله جل شانه تاسو ته په یو ښکلي او مزیدار ځای کې رشته درکړي. بله خبره چې د دین علاوه د ستا هر قسم حاجت به الله جل جلاله د دې درود شریف په برکت باندې پوره کړي. زمونږ او ستاسو ډېر زیات حاجتونه وي، هغه نه پوره کېږي. نن درته په ټولو درودونو کې د ټولو بهترین درود شریف ښیم چې دې ته د ټولو افضل ترین درود شریف ویل شوی دی. نو که تاسو د دې وظیفه شروع وکړله، انشاءالله چې د دې په برکت باندې به الله جل شانه هر قسم حاجتونه پوره کړي. دا خو صرف د رشتې په باره کې مې درته وویل. د رشتې نه علاوه چې د ستا هر قسم حاجت وي، لکه د ستا روزي لنډه تنګه ده، د روزۍ دپاره که دا وظیفه رونیسي الله تعالی به د روزي پراخه کړي. تا باندې قرضونه ډېر زیات دي، د قرضونو دپاره که دا وظیفه راونیسي الله تعالی به یې د قرضونو نه خلاص کړي. د دې نه علاوه که د ستا هر یو حاجت وي، هر قسم بندش وي، د هر قسم بندش د ختمولو دپاره او بیا خصوصا په رشته کې د رکاوټ د ختمولو دپاره په ښه ځای کې د رشتې د ملاوېدو دپاره که دا وظیفه وکړی شي، د انشاءالله چې ډېر زیاته پیدا به کېږي. راځئ دا وظیفه هم درته ښیم او د دې وظیفې کولو هغه طریقه هم درته ښیم. ډېره زیات اسانه وظیفه ده، ماشومان هم کولی شي، غټ هم کولی شي، هر سړی کولی شي، دونه مشکل پکې څه نشته. هغه وظیفه ده درود ابراهیمي وظیفه ده. په صحاح ستو کې لیکلی دي د حدیث مبارکه چې کوم چې دی مشهور کتابونه دي، بخاري شریف، مسلم شریف وغیره، ټولو د حدیث مبارک هغوی چې دی د حدیث مبارک هغه رانقل کړی دی. او په ټولو درودونو کې د ټولو نه بهترین درود پاک هغه چې کوم دی درود ابراهیمي دی. هغه درود شریف چې کوم موږ په لمانځه کې وایو، زه به تاسو ته دغه الفاظ هم ووایم. هغه وظیفه دا ده: بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. دغه درود شریف وظیفه به تاسو د هر حاجت دپاره او د ښکلي ځای کې د رشتې د ملاوېدو دپاره یا د رشتې د هغې د رکاوټو د ختمولو دپاره دا وظیفه تاسو کولی شئ. د دې وظیفې کولو طریقه دا ده چې روزانه د سحر او د ماښام د لمانځه نه پس پابندۍ سره 101 پیاڼۍ دا درود شریف لازما پابندۍ سره وایئ. انشاءالله چې په لږو ورځو کې د نن به الله جل شانه تاسو ته په یو ښکلي مزیدار ځای کې هغه رشته درکړي، داسې ځای کې چې د ستاسو د خوښې ځای به وي. او د دې درود شریف په برکت باندې به الله جل شانه په لږو ورځو کې د نن الله جل جلاله د ستاسو هر قسم حاجت پوره کړي. نو یو ډېره مزیدار وظیفه مې درته وښوله، تاسو هم کولی شئ، هر څوک یې کولی شي، هر چاته د دې مکمل اجازه شته دی.